علماء کرام لیکي چې انسان ته تهذیب او تمدن خودن کې دا سره دا اسلام دی. اسلام ته تهذیب او تمدن خودن کې چې کوم نه حق دا شریعت ته د الله تعالی قانون دی. چې کله یو انسان کې اسلام شریعت د الله قانون پکې نه دا هغه حالات نن وګورئ په دې چاینا کې هغه څه کوي خوراک کې سره سپي خوري چندخان خوري ماران خوري داس منګکان خوري چته چې په نوم ګندې نو بس هغه یې خوري. ولې هغه د اسلام هغه د دین هغه د شریعت هغه د قوانینو لري دي. انسانیت دا چې انسان کې راځي نو دا د شریعت په پابندۍ سره راځي. اول دا چې کوم نن دا مونږه تاسو د نوم اورو رشیا هغه سره کافر چې کوم دي کمیونست هغه کې د مور او د خور او د خپل او د پردی تمیز پکې نشته. دا خو یې سره دا خو د انسان ضرورت دی بس چې د چا نه پوره کوي نو چې څنګه وایي د انسان خوراک ضرورت دی دقسې وایي د انسان دم ضرورت دی چې د چته نه پوره کوي نو وایي کولی شي. لہذا دا تهذیب دا انسانیت دا ارس دا دا کم نن حقا دا در تا اسلام خی چه سمرا دا اسلام نلری کی گئی کنا نو دمرا بدر تهذیب انسانیت او دمرا بدر عقل غیرت او حیاج کم نن حقا بدر نلری کی گئی خوا. نو معلوم دا شوا چه یو انسان دینداری دکی با غیرتو بی یو انسان دینداری دے با عقل مند بی یو انسان دینداری دے با پا دنیا کی یو بہترین انسان بی خوا په دنیا کې بهترین انسان به چې کوم سړی د دین سره وابستګي کا صحیح شوه.